دا سړی چې بی قصور سزا کیږي ناروا ده بی دلیل روا کیږي. دا سړی چې بی قصور سزا کیږي ناروا ده بی دلیل روا کیږي. په دې کلی کې غربت دومره سیوا دی چې میوه په دوکانونو کې څخا کیږي. په دې کلی کې غربت دومره سیوا دی چې میوه په دوکانونو کې څخا کیږي. دی د جنگ او جهاد پرخ کولی نشي. زه به مړ یم چې دا چڼی ملا کیږي. دی د جنگ او جهاد پرق کولی نشي. زه به مړ یم چې دا چڼی ملا کیږي. د دې پورې بنګلې خان دومره پارسا دی چې اکثر ترینه منځونه قضا کیږي. د پریب د پنستازه خدای دې مړ کا پتا پوخه پوخه خلق خطا کیږي. د پریب د فن استاذه خدای دې مړ کا پتا پوخه پوخه خلق خطا کیږي. لکه سورې مې د سر زیغ بالا چې ملګری مې د خوانه جدا کیږي. په دې کلي کې غربت دومره سیوا دی چې میوه په دوکانونو کې څخا کیږي. دی د جنگ او جهاد پرق کولی نشي. زه به مړ یم چې دا چڼی ملا کیږي. او یا اقبال مومن لالا دغه هم وایي چې نوې حادثه کیږي پوهیږم نوې حادثه کیږي پوهیږم ما سره دوکه کیږي پوهیږم اوس ته تماشې له خلک ناراضي اوس په تماشه کیږي پوهیږم چې د ظلم انتها در باندې کیږي او خاموش شي نو غذا در باندې کیږي. چې د ظلم انتها در باندې کیږي او خاموش شي نو غذا در باندې کیږي. چې روا او ناروا در باندې کیږي وروره هر سیکړې سودا در باندې کیږي. یو قاتل او شل لاشونه بس پوه شوم څه چې کیږي په رضا در باندې کیږي. یو قاتل او شل لاشونه بس پوه شوم څه چې کیږي په رضا در باندې کیږي. کوم ګوټ پیر دی د یرغلم په امان دی کومې لوبې پښتونخوا در باندې کیږي. دا له جنګه چې خلاف یې برخورداره لکه سوری د بابا در باندې کیږي. دا له جنګه چې خلاف یې برخورداره لکه سوری د بابا در باندې کیږي. سم سړی یې سم شاعر یې خو اقباله کله کله سبلا در باندې کیږي. دا له جنګه چې خلاف یې برخورداره لکه سوری د بابا در باندې کیږي. دغه شعرونه د شهید ډي اس پي اقبال مومن لالا وو. په ډېره مینه مې له تاسو ملګرو سره شریک کړه. اقبال لالا په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ چې هر ځای الله مخاط ساته آباد ساته. د لوی الله په امان.